الله الرحمن الرحیم بلبلان با چمن پریگ دی که خبر شو بلبلان با چمن پریگ دی که خبر شو چې ګلونو نه خستا مخونه همشتا ناظرین دی وخت کې مونږ سره چیرمین تحصیل شاه عالم ولار دی د دې د خدماتو سماجی کارکون دی د دې د خدمات دومره ډیر دی د علاقې والا دین ډیر زیات خوشاله دی راځي نن مونږ سره دی سره ملاوي کو سر السلام علیکم سر نن پروگرام راغلی دی پروگرام شروع دی سر دی بارے کې تاسو ویل غواړي سر کورونا ول خو دې تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ له موکارا کا څنګه چې تاسو وکړه نن د فتو عبدالرحیم میڈل سکول کې چې کوم پروگرام نه کاټ شوی دی ایک دم د علاقې ډیر موجودین ٹیچر حضرات او د علاقې موجودین او ایک کم سټوډنټس یې شرکت کړي نو یقیناً چې دغه سې ایکټیویټیز د سکولز لپاره د علاقې لپاره زموږ تحصیل شالم لپاره خوشاین خبره ده چې دغه سې یو موقع جوړیږي او دای کې مونږ ټیچر او سټوډنټس او د علاقې څومره هولډرز یې په کې شرکت وکړي کم مسائل دا سکول حوالے سرے دا سٹوڈنٹس حوالے سرے نو آغا یو بل خبر شی او دا غیر بہترے دا پارا مو یو سوچی ہو دا نن جی تقسیم انعامات ہوتا سراغ لی ماشومانو شکم دے تقسیم انعامات او شو پروگرام او شو پیر خیستہ پروگرام مزید تاسو دا غزی کی دا سپورٹس دا پارا تاسو سکاوی شونا وی ان فیوچر دی مونگ تحصیل شالم دا پارا تما دا یو ویجن دے سپورٹس دا پارا چھے مونگ کوشش کو چې ان شاء الله ان قریب مونږ یو درې سپورتس کمپلیکس ټایپ په تحصیل کې هغه ان شاء الله مونږ ان قریب په زمو خبرې روانې دي نو هغه ان شاء الله مونږ د تحصیل شالم د پاره د سکول ز پاره څومره یوت زمونږ کونسلر حضرات دي د ایم ډیمانډ دي نو ای د پاره به مونږ فری اف کاسټ هغه ایکټیویټیز او ای کې هغه څومره سہولیات دي تب ول ان شاء الله مونږ ورکو د خیر وګورئ ناظرین دا متحرک ینګ او بهترین سوچ مالک والا سماجی کارکون چیئرمین تحصیل شاه عالم د دې علاقې د خلک د دیونو ډیر زیات خوشحاله دي امید ساتي چې ان شاء الله مزید به دي چې کوم سپورټس ایکټیویټیز نه علاوه ایجوکیشن شو د دې خلکو مسائل حل کولو او د دې سرویس د دې دهلیز باندې ورکول د دې منشور دي ان شاء الله موږ دعا ساتو او دعا کوو چې الله پاک دې د دې کم عزائم او کم ارادي کړي الله پاک دې کامیاب کړي وي ارادي جن کې پختہ ہو نظر جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے یوسف خان روزنامہ بیان ڈیجیٹل نیوز پشاور